راځو ایکسل پروګرام ته. ما یوازې نوټ غوندې بېګا لیکلی دی، خو ایکسل پروګرام یو داسې پروګرام دی چې یو کوچني ځای څخه نیولي تر غټو ادارو پورې، چې مطلب په کومه اداره کې کوم ځای کې کمپیوټر استفاده کېږي نو د ایکسل پروګرام څخه خامخا په هغه ځای کې استفاده کېږي. اوس په دنیا کې په بازار کې ډېر زیات سافټویرونه موجود دي د ایکسل په شان چې کار کوي، خو د ایکسل پروګرام ځای یو هم نشي نیولی، ځکه دا ډېر فرینډلي دی، ډېر کار کول هم پکې اسانه دي او ډېر ښه فیچرز دي پکې، نو ډېر ښې فارمولې دي پکې، نو هغه کار ډېر په اسانۍ سره کولی شو. ایکسل پروګرام لکه څنګه چې آفیس پروګرام وي، د ایم ایس مایکروسافټ آفیس د پروګرامونو له جملې نه یو سافټویر دی. موږ چې ایکسل پروګرام کاروو نو موږ به آفیس پروګرام په خپل کمپیوټر کې انسټال ولرو. سه آفیس پروګرام چې انسټال کړی نو ورډ، ایکسل دا ټول پروګرامونه ورسره انسټالیږي، او دا د مایکروسافټ کمپنۍ په اړه کې تېر ځل ته ویلي وو. راځو وټ ایز ایکسل څه ته وایي. ایکسل taken from excellent word which means best. دا د ایکسل کلمه چې د خپله د excellent معنی د excellent مطلب ښه، best، او تعریف یې موږ داسې وایو چې ایکسل is an excellent program for calculation. ایکسل چې دی یو ډېر ښه پروګرام دی د کالکولیشن، محاسبې یا اکاونټینګ دپاره. نور خو څه نه دي لیکلي، خو راځو خلاصولو طریقې هماغه ورډ په شان څه رقم ده چې ورډ پروګرام خلاصوي، هماغسې ایکسل پروګرام خلاصوي. چې پروګرام خلاص کړو همدې کې هم هماغه شان ته ویلکم سکرین راځي، که دا ته غواړې او که نه غواړې نو آپشن د لارې لکه څنګه چې په ورډ کې ویلي وو نو دې کې هم هماغه شانته آپشن شته دی. شو د سټارټ سکرین وین ډس اپلیکیشن سټارټ کړي نو ټیک مارک ایسته کړي او اوس راشي ورډ باندې ایکسل باندې کلیک کړي نو سټارټ سکرین باندې درکوي، خو موږ سټارټ سکرین غواړو نو را به شو همدې جنرل کې به راشو او دې ته به ټیک مارک ان کو کې به وکړو. اوس راځو نو سټارټ سکرین به ورسره راځي. نو سټارټ سکرین لکه څنګه دلته ریسنټ فایلونه دي، نیو دی، اوپن دی، اکاونټ دی، دماغه ورډ په شان دي ټول. راځو بلینک ډاکومنټ اخلو. نو اول چې راشو د هر څه ته مخه څه ناسه انټرفیس باندې به خبره وکړو. د ورډ فایل چې به موږ کوم خلاص کړو، د ورډ فایل چې به موږ کله ثبتوو نو دلته چې به رالو ګوره پاس به ډاکومنټ کلمه لیکل شوې وه، نو د ورډ فایل ته ډاکومنټ ویلی وی، لکه کلیکشن آف پیجز از کالډ ډاکومنټ. د ورډ فایل ته به ډاکومنټ ویو، خو د ایکسل فایل ته وی دلته بوک لیکلی، ورک بوک ورته وایي. صحیح، ایکسل فایل ته ورک بوک وایي. د ورک بوک خپله موږ ویو چې ورک بوک از د کلیکشن آف شیټس. کلیکشن آف شیټ ته ورک بوک وایي. لکه په دې ورک بوک کې خو اوس موږ او تاسو سره ډېر شیټونه وي، ګوره دلته اوس یو شیټ دی، زه کولی شم دې نه شیټ 2 کړم، 2 شیټه واخلم، 3 شیټه واخلم، 4 شیټه واخلم، چې هر څونه شیټونه موږ او تاسو اضافه کوو نو دې مجموعې ته چې دی موږ او تاسو ویلی شو ورک بوک. دا کوم فایل چې مطلب اوس موږ خلاص کړی پاس هم لیکل شوی بوک په ټایټل بار کې نو دې ته وایي ورک بوک. دا کوم فایل چې کوم دی دا موږ سب کو، مطلب چې رام شو موږ سره کتل چېرته سب وي نو دې ته اوس موږ یو ورک بوک ویلی شو، دې فایل ته یو ورک بوک ویلی شو، دا یو ورک بوک دی. او په دې کې به ورک بوک به خپله وایي کلیکشن آف شیټس. اوس راځو، اوس که دلته ګوره که زه راشم، که زه بای ډیفالټ راشم او ایم ایس ایکسل خلاص کړم نو ما سره پکې ما اوس یو ورک بوک پکې اخیستی، یو تر 256 پورې ورک بوک موږ په اخیستلی شو، تر 256 پورې ورک بوک موږ په ایکسل کې اخیستلی شو. نو که راشو فایل ته راشم او راشم آپشن ته راشم، آپشن کې راشم دلته ګوره انکلود دیس منی شیټ، که دلته ته وغواړې مطلب ما 255 شیټه ورکوم، 255 تر 255 نه اوس که زه ایکسل بند کړم او بیا راشم ایکسل اوپن کړم نو ما سره به 205 یو به تر دې ګوره یو دوه نور خو دې خوا نه ښیي، خو که دلته راشم کنټرول بټنه ونیسم او ورسره لیفټ بټنه ووهم نو را به شي. اوس خو رالی دغه ته لاست کالم ته رالی، نو که دلته زه کلیک وکړم ګوره یو نسي اوړي، شیټونه اوړي، او کنټرول پلس لیفټ کلیک چې وکړي 255 شیټ ته رالو، او که بېرته به راځي کنټرول پلس لیفټ کلیک وکړه بېرته به لومړي شیټ ته راشي. نو دې څه نه کولی شو چې شیټ اضافه کړو، راځم بېرته کنټرول وهم او ایروس کی لیفټ ایروس کی وهم بېرته لومړني
کالم یا رو ته راځم. نو دا موږ سره شیټ چې موږ ویل چې ورک بوک دی اول په ایکسل په انټرفیس کې ورک بوک دی چې موږ ویل ورک بوک د شیټونو مجموعې ته وایي. شیټ هم موږ وپېژندو چې دې ته شیټونه وایي. شیټ بیا خپله موږ وایو چې شیټ is the collection of rows یا and columns. د رو او کالم مجموعې ته چې دی موږ تاسو ویلی شو شیټ ویلی شو. دا اوس شیټونه دي. اوس دې کې دا روز دي دا په داسې شکل باندې چې کوم دي کالمس شول دا او په دې شکل چې کوم شي مطلب په داسې پرته شکل چې دې ته روز وایي. او ورسره بل دی پکې او د یوې خانې ته خپله سیلس وایي. سیل ورسره دی دا دی نیم باکس دی ایکسل په انټرفیس کې نیم باکس دی دا وروسته او دې له فرموله بار چې اووم ځای کې پې خپل هغه سکرین سټیپس ښایي چې ورډ کې هم ویلی وو فرموله بار دی دا. نو راځو اوس چې دی موږ تاسو که دا دې نه موږ چې که دلته راشو او دلته کلیک وکړو اوس خو تعداد نه ښایي. که دلته راشو مطلب ټول شیټ که یو ځل باندې موږ تاسو ټول ورک بوک انتخابو ټول شیټ کې ټول انتخابو نو ټول دې نه انتخابولی شو. دلته که راشو دلته کلیک وکړو نو ټول موږ تاسو سره انتخابېږي. که څوک پوښتنه وکړي په دې کې مطلب موږ ویل چې په دې شکل باندې دا رو که څوک وایي مطلب په اکسل کې په یو شیټ کې څونه روګانې موجودې دي. نو لاندې ته خو که داسې ته راځي زیات وخت نیول کېږي سړی نه شي راتلی تر کم وخته پورې به سړی راشي. نو په کیبورډ کې کنټرول بټن او ایروس ډاون ایروس کیز بټن چې کله ووهو نو اخرني رو ته موږ راځو 10,48,550 روګانې دي. بیا ته چې به راځم کنټرول او اپر ایروس کې وهم بیا ته لومړنۍ ته راځم چې کوم ځای کې زه کرسر ولاړې همالته راځي ګوره اولني ته رالم. که اوس درته ووایي چې څو دانې کالمونه دي پکې څو دانې کالمونه دي لکه دا ABC چې دی موږ تاسو ته کالمونه ښایي 1 2 3 چې دی دا روګانې ښایي. که داسې درته ووایي چې داسې پکې څو کالمونه دي نو دې کنټرول بټن او رایټ ایروس کې چې ووهو کنټرول بټن او رایټ ایروس کې چې ووهو اخرني نمبر کالم ته موږ راځو. خو دلته اوس موږ سره شمارې موجودې نه دي پاس مطلب XFD لیکل شوی دی رومي حساب دی. نو راځو فایل مینیو ته آپشن ته راځم او فرموله ټیب ته راځم فرموله دا دی او راځم د دې نه R1 C1 ریفرنس نه ټیک مارک ولګو دې ته دا اوکې کو. نو ګوره هغه سټایل په 1 2 3 بدل شو 14,340 کنټرول بټن وهم راځم دې ته موږ سره چې دی پکې کالمونه څونه دي 14,340 او روګانې چې دي 10,58,000 10,58,540 دونه کالمونه دونه روګانې او دونه کالمونه موږ تاسو سره په یو ورک بوک یا په یو شیټ کې موجود دي. مطلب په دې شیټ کې به موږ تاسو سره هم دونه موجود دي په دې کې موجود دي. نو یعنې یو ورک بوک زموږ او ستاسو د ډېرې غټې محاسبې لپاره کافي شافي ده چې څونه غټه محاسبه یې موږ تاسو څونه غټ دوکان یا څونه چې د هر څونه غټ بزنس وي نو په یو ورک بوک کې موږ تاسو کولی شو د هغې ټول مکمل خلاصه او هر څه راغونډ او کار پکې وکړو. نو اوس راځو یو څو دانې ایکسل انټروډکشن موږ وپېژندو ورسره رو کالم سیلس نیم باکس ټول وپېژندل ورسره دا بټنې خو تېر ورډ کې مې ویلي چې کیپشن بټنې دي د ټایټل بار وایي سرچ باکس دی یې ته چې دلته راشو کویک اکسس ټول بار دی لاندې سټیټس بار دی زوم ایریا دا دوه دانې دغه دی ته سکرول بار هاریزنټل سکرول بار او ورټیکل سکرول بار. نو دا ویلې ورپسې راځو چې موږ اوس دا دې ځای کې دا خپل تعداد چې کوم دی دا د کالمونه چې موږ تاسو ویل دا موږ واړول د 1 2 3 سټایل ته. خو که اوس زه دلته راشم ځکه دلته ودرېږم
دا نیم باکس ته موږ تاسو ته زموږ د سیلز اډرس ښایي چې په کوم سیل کې زه ولاړ یم. که دلته زه اوس راشم په دې ځای کې کلیک وکړم نو دلته وایي R3 رو درېیمه سی کالم اووم ګوره اووم کالم درېیمه رو. نو ډېر څه ناسه موږ تاسو سره دې یادول داسې سټایل باندې سخت راځي. نو که زه راشم آپشن ته راشم همدې فارمولې ته راشم همدې سټایل نه R1C1 نه ټیک مارک ایسته کړم او اوس راشم په دې ودرېږم په دې باندې ودرېږم ګوره G2 G ډایرکټ G کالم 2 رو. نو ډېر په اسانۍ سره په دې خاطر باندې دې طرف ته ABC نومونه ورکړي دي دې طرف ته 1 2 3 ورکړي دي چې موږ تاسو سره که موږ تاسو بیا کله فنکشن یې کاروو نو هلته موږ تاسو سره د دې سیلز د اډرس چې کوم دی د سیل نیم سیل اډرس دا موږ تاسو سره بیا ډېر زیات کومک او مرسته کوي. ورسره که موږ تاسو داسې انټري کړې وي ډیټا هم انسرټ کړې وي نو ټول انتخابوو او ډیلیټ بټن کیبورډ نه وهو نو ټوله ډیټا به ډیلیټ شي. راځم یو څو بیسک فارمولې به وکاروو چې څه نه څه په ځان باندې باور به هم زیات شي چې اکسل سره څنګه کار کوو. ورپسې هر یو ویډیو کې به څه نه څه کمانډونه هم ویو اوس خو کټ کاپي پیسټ فارمیټ فانټر نه تېرېږو ورسره ته دین نه تېرېږو. دغه ځای نه به شروع کوو خو نن راځو یو څو دانې عادي فارمولې چې کوم دي اکسل تر ټولو نه لومړنۍ فارمولې هغې باندې کار کوو. لومړنۍ فارموله چې د سم نه شروع کوو د جمع نه جمع په واسطه موږ تاسو عددونه جمع کوو. که راشو لس شل داسې مې ولیکل سلیکشن چې کوو یو کې به ودرېږي لاندې موس کش کړي نو دا دواړه سلیکټ شل. اوس راشي دې کونج ته راولي موس لاندې کش کړي نو په همدې شکل سره به تا ته دا ډیټا چې د ډریګ شي یا راشي ته په شمارې شکل لیکي یو دوه دانې به خامخا لیکي هغې نه بعد سلیکشن وکړه دوه دانې به انتخاب کړي بیا داسې لاندې ډراګ کړه نو درې ولیکل شل ورپسې ته مطلب ورځو نومونه لیکي سنډې صرف نیمایي ولیکه بس دی مانډې نو دا همداسې سلیکشن وکړه لاندې ډریګ کړه نو خپله په اتومات شکل چې یو اتومات سیسټم دی په ورډ اپشن کې دا هم خپل اپشن لري چې په اتومات شکل دا کېږي. ورپسې جنوري که میاشتې موږ لیکو فبروري نو په همداسې میاشتې ته هم فیل کولی شي په اتومات شکل باندې نو ټول داسې کولی شو. که زه اوس راشم دا زه غواړم جمع کم تر اول داسې که سلیکشن وکړو نو دلته په سټیټس بار کې چې دی موږ تاسو ته خپله دلته سم ښیم ګوره 210 سم شو. دې نه هم مطلب که څوک درته ووایي چې ما ته په 1 ثانیه 2 ثانیو کې دې جمع وکړه نو صرف سلیکشن وکړه ټوله رو سلیکشن کړه دلته سم درته ښیي 210 سم دی. میکسیمم نمبر تر ټولو اوچت نمبر پکې 15 دی. مینیمم نمبر پکې دی 10 دی. کاونټ د دې ټولو کاونټ څو دی څو دانې دي ټول 10 دانې دي او اوریج څو دی 15 دی. نو په همدغه فارمولو باندې کار کوو. نو زه راځم د دې سم زه کوم موږ تاسو په 2-3 طریقو سم کولی شو. اول په ایم ایس ایکسل کې چې هر یو فارموله کارو نو خامخا سم د مساوي علامه په اول سر کې راځو فارموله د سم په نوم سم چې کله ووهله یا په دې کلیک کوو یا ټیپ بټن ووهو. ټیپ بټن چې ووهو نو خپله به قوس به واخلي. اوس تا ته وایي نمبر 1 راکړه نمبر 2 راکړه او نقطې ایښي دي چې څونه نمبرونه تا نسه راکړي. زه وایم چې دا عدد جمع که کامه ورکومه دا عدد جمع که کامه ورکړه. دلته چې ما تا ته ویل چې دې د خاطرې دې ته د ای بي سی سټایل ورکړی او دې ته یې ګوره 1 2 3 سټایل ورکړی. که زه اوس راشم ګوره دا اوس D6 ته D 1 2 3 4 څلورم کالم D کالم او شپږ. که زه اوس دلته کامه ولیکم D ولیکم D ورپسې دیش په څوم کې دی په اووم کې 7 ګوره هماغه سیلز خپله انتخاب شو. ورپسې راشم کامه ورکم D8 نو داسې خپله هم ورکولی شو خو په دې خاطر بیا که هغسې نوم یې موږ تاسو ډېر په سخته ورکو کامه دا سیلز کامه بیا دا سیلز او قوس ورپسې بنده و همدونه د دون دي او انټر وهو. نو دلته هم دې نه هم چې سلیکشن کله کړی سم یې څو 210 دلته هم سم 210 شو. که زه راشم په دې سټایل هم جمع کولی شو او که راشو دلته ودرېږو الټ بټن لاندې الټ بټن مساوي بټن یو ځلې ووهو 2 ځلې ووهو بیا ورپسې بیا مساوي ووهو خو الټ بټن به خامخا نیولي هم سم کېږي. بل په دې طریقه هم کولی شو چې مساوي ولیکو سم فارموله نه لیکو دا راواخله جمع دا راواخله بیا جمع علامه دا جمع که بیا مساوي دا جمع که پلس دا جمع که پلس دا جمع که او انټر وهو
نو په دې طریقې سره هم بغیر فارموله موږ استعمال نه کړله، په منځ کې صرف د سم د پلس علامه اضافه کړه، هم موږ تاسو سره دا جمع کړل. خو که راشو په اکسل کې اوس ګوره د سم په نوم فنکشن موږ تاسو سره موجود وه، خو د منفي دپاره موږ تاسو سره فارموله په اکسل پروګرام کې موجوده ده. د منفي چې موږ کوو همداسې مطلب راځو مساوي علامه دا راواخله 80 منفي کتي 50 او انټر وخو نو 10 به درکړي، مطلب مینولي په لاس سره ترسره کوو او دغه مطلب فارموله خپله نه لري. ورپسې راځو که مطلب په دې عددونو کې غواړو چې غټ عدد پیدا کړو. اوس خو غټ عدد موږ تاسو معلومولی شو 80 دی، نو که چېرته مطلب دا عددونه ډېر زیات غټ وي، مطلب ټول مطلب په داسې لیکل شوي وي، نو بیا موږ تاسو سره غټ عدد پیدا کول پکې سخت وي. څنګه زه ABC لیکم، بیا پکې آی ولیکو. نو که داسې عددونو کې موږ تاسو میکسیمم نمبر پیدا کوو، نو هر ځای کې چې ودرېږي مساوي علامه وهو، میکس په نوم فنکشن دی MAX، ټیب وهو او نمبر یې ورته انتخابو. داسې هم انتخاب کولی شو چې ماوس ډایرکټ پکې ټوله ساحه د ماوس په واسطه ډریګ کړي، قوس ورپسې بند که او قوس او انټر یې که، نو تر ټولو غټ عدد پکې دغه دی 45 چې اخره کې راغلی دی، نو دا پکې تر ټولو میکسیمم عدد شو. که کوچنی عدد پکې پیدا کوو مساوي کېږي MIN په نوم فنکشن، د هغې دپاره میکس، دې دپاره مینیمم. ټیب وهو ټوله ساحه ورته انتخابو چې په دې ټولو کې کوچنی عدد کم دی. که دلته ډایرکټ اوس انټر وهو هم کار کوي، قوس کې بند نه کړو، ورپسې ګوره تر ټولو کوچنی عدد پکې 80 دی. نو موږ او تاسو د سم فنکشن او منفي او میکسیمم مینیمم ورسره کاونټ په نوم فنکشن ده چې موږ ته دا عددونه کاونټ کړه چې ټول څو دانې دي، 1 2 3 4 5 6 دا خو فنکشن ده. نو 6 عددونه دي، زه راځم مساوي علامه کوم کاونټ ټیب وهم، که نیمه فنکشن نوم ولیکو ټیب وخو هغه خپله پوره کېږي او دا رینج ورته انتخابوم ټول په موس په واسطه انټر وهم، نو ټول به راته کاونټ کړي چې څو دانې عددونه موږ سره دلته شامل دي، 1 2 3 4 5 دا 6. نو دې سره 6 په دې طریقه هم کولی شو او په د دې ځای نه چې کله سلیکشن وکړو انتخاب یې کړو 6 واړه، دلته هم موږ ته وایي چې کاونټ دی، مینیمم پکې 80 دی، میکسیمم پکې دا دی او سم یې دومره شو او اوریج یې دومره شو. ورپسې یو دوه فنکشن نورې وو، که زه چېرته داسې ځای کې ولاړ یم، مطلب په دې ځای کې ولاړ یم، څوک درته وایي چې دا اوس څوم نمبر کالم دی، دلته اوس M لیکل شوی دی، څوم نمبر کالم دی یا څومره نمبر رو ده، نو زه مساوي وهم راځم کالم لیکم. کالم مې ولیکو او انتخابوم ورته کوم دا سیلز چې دا سیل څوم نمبر کالم دی، قوس بندوم انټر وهم، دا وایي 14 نمبر کالم دی. نو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 او رو هم معلومو چې رو ROW رو ټیب وهم دا څومره نمبر رو ده، دا رو دی نه پاس او انټر وهم دا څومره نمبر رو ده 5مه، دلته تیار شو مارم ورته لیکل شوي، اوله رو 2مه 3مه 4مه 5مه، دې رو موږ انتخاب کړه. نو په دې په واسطه معلومولی شو خپله رو د فنکشن په کالم په واسطه کالم معلومو، د رو په واسطه رو معلومولی شو. سم په واسطه جمع کو، منفي هم ویله، کاونټ ویل، میکسیمم مینیمم ویله او دا نورې فنکشن به په وروسته ورسره به کمانډونه هم ویو. تر دې څخه دې ځای څخه به شروع کړو د ریپ ټیکس به شروع کړو، مرج سینټر او همداسې به لږ لږ د ورځې څو فارمولې او لږ لږ به همداسې مخکې ځو. اصلي درس هم ستاسو فارموله او ټیپ کې دی، دې ځای څخه هم اصلي درسونه شروع کېږي. خو که یو وخت موږ تاسو فارمولو ته ورکړو بیا څه نه څه بوج کېږي سړي باندې، په یو وخت نه شي زده کوی. نو روزمره به لږې لږې فارمولې ورسره دې ځینه ویو او لږ لږ به هغې ځنه کمانډونه وهو، نو په ډېر ښه شکل سره به اکسل پای ته ورسېږي. بس بیا همدومره.